حدیث مبارک کې راځي په حوض کوثر به امام الانبیاء تشریف فرمای دومره لوخي به پې لکه د ځمکې د اسمان د ستوري امتیان به راځي اوبه به اسکي اخر کې به وایي بعضې خلق به راشي امام الانبیاء به وایي دا ما ته لږ رانږدې کوي چې زه دوی له په لپو باندې اوبه ورکړم هغه کسان چې رانږدې شي ابه د عقیده ختم نبوت سپایان هغې له به امام الانبیاء د حوض کوثر اوبه په خپلو لپو ورکوو ای نوجوانانو مونږ به ټول د عقیده ختم نبوت سپایان یو زواما چې د عقیده ختم نبوت کم ځوان خدمت کوي زه هم چې هغه پسې ما پیزار ګرځولی ما د هغه پیزار راغستلی ما هغه پسې پیزار ګرځولی ای نوجوانانو د غازی علم الدین تاریخ وګورئ دا نوجوان وو دا الکو دا عالم نو دا حافظ نو دا قاری نو دا عالم نو دا ستاسو په شان یو نوجوانو خوړه کې دردو چې د امام الانبیاء ګوستاخي ووجو او جیل کې شو پانسی پې واورېدله نو وکیل پسې پایل راوړو وکیل ورته پایل کې لیکلی دي غازی علم الدین رحمت الله علیه ځوانانو لږ ویښ شئ ځوانانو لږ د غازی علم الدین رحمت الله علیه تاریخ وګورئ نن علما وایي غازی علم الدین رحمت الله علیه الله دې په قبر رحمتونه راوورئ دا عالم نو دا ستاسو په شان یو نوجوانانو ودرېږئ د علماو په شا باندې په دې صف کې ودرېږئ دا ځوانین د امام الانبیاء نه قربان کوي وکیل خط دا فایل راوړی دی غازی علم الدین رحمت الله علیه ته وایي په دې دسخطو که د پانسۍ نه بچ کېږي غازی علم الدین رحمت الله علیه ورته وایي دې کې تا څه لیکلي دي چې زه ورته دسخط وکړم هغه ورته وایي ما ستا د طرف نه داسې لیکلي دي چې په کم وخت کې تا دا ګوستاخ وجو نو په دغه ټیم کې ستا عقل نو برابر دې ته ته دسخط وکړه دا به مخې ته لاړ شي چې په دغه ټیم کې د عقل نو برابر نو لیونو ته حکومت څه نه وایي نو د پانسۍ نه به بچ غازی علم الدین رحمت الله علیه ورته وایي راکه ماله قلم چې زه لیکل وکړمه چې زه د دې د لاندې ولیکمه چې ما ټول عمر په بېهوشۍ کې ایستلی دی زه لیونی ومه خو چې کله مې دا ګوستاخ وجو نو په دې ټیم کې مې عقل برابر زه دا لیکل کومه چې ټول عمر مې په بېهوشۍ کې ایستلی دی او چې دا ګوستاخ مې وجو نو په هغه ټیم کې مې عقل برابر وي راکه چې دا لیکل وکړم سرتن سے جدا وایي زه چې په کومو ګړو جنت غواړم ته د هغې نه زما لاس وینځي ته د هغې نه ما محرومه کوي زه چې د کومو ګړو باندې جنت غواړم